سلامونه می قبول کړئ دوستانو د انټرنیټ موبایل او سوشل میډیا استعمال کې د ځینو خلکو ژوند کې اساني پیدا کړي نو ډیر خلک یې د مشکلاتو سره هم مخ کړي دي خو حقیقت دا دی چې انټرنیټ دغه خلک د مشکلاتو سره نه دي مخ کړي بلکې دغه خلکو خپل خپل ځانونه مشکلاتو سره مخ کړي دي د دې مشکلاتو او واقعیاتو یو ژوندۍ مثال تاسو سره شریکوم چې د کراچۍ اوسیدونکي یو جنۍ او د لاهور اوسیدونکي یو هلک چې کامران نومیدو په سوشل میډیا یو بل سره یارانه شروع شوه او خبره تر دې حد ورسیده چې یو بل سره د واده کولو لوزونه خو لکه څنګه چې په هر کور کې او هر ټولنه کې د مور او پلار د اجازت نه بغیر واده کول ناممکن وي همدغسې د دې جنۍ او هلک خبره هم وه خو اخر جنۍ یو ډیر درون قدم اوچت کو او هلک سره د کور نه ووته او دواړه وتښتېدل چې عدالت کې د حکومت په کاغذونو کې قانوني واده وکړو خو یوه هفته په هوټل کې د اوسېدو نه پس هلک د جنۍ نه ځان غیب کړی دی او ورک شوی دی او ښځه یې همداسې په هوټل کې پرېښې ده چې اخر جنۍ مجبوره شوې ده او پولیسو ته ورغلې اف آی آر یې کړی دی چې ما سره د کامران په نوم یو هلک داسې کار وکړو ما ور سره واده کړی او د کور ور سره راوتلیوم خو اوس یې راته دوکه راکړه دغه جنۍ ویلي دي چې کامران به ماته هر وخت دوکه راکوله جنۍ وایي چې ټولې پیسې ما لګولي دي او چې اوس را سره پیسې ختمې شوې نو اوس یې داسې په تش میدان پرېښودم د دې واقعې او خبره اورېدو نه پس زه ډېر حیران شوم چې جنۍ خپله وایي چې کامران به ما سره اکثر دوکې کولې او بیا هم ورسره دا جنۍ د کور نه تښتېدلې ده دې ته اوس موږ څه نوم ورکولی شو همدا چې د شهوت وږي تږي خلک او د شهوت لپاره د کور نه تښتېدونکي خلک په دې کې لویه ګناه د مور پلار هم دا چې د اولاد زلمي کېدو او پیغلې کېدو سره د هغوی په یو ښه کورنۍ کې واده نه کوي نو ځکه دغسې واقعیات پیدا کېږي ځکه نن سبا زموږ خلکو ودونه دومره سخت کړي دي چې د هلک بېخ او بنیاد وباسي ټول عمر پیسې ګټي چې واده پرې وکړي نو که د هلک او جنۍ کور اساني پیدا کړي او ودونه اسان شي نو هیڅکله به هم داسې واقعیات نه راپیدا کېږي او بل ورسره د سوشل میډیا استعمال هم دی چې خلک د سوشل میډیا غلط استعمال کوي نو دغسې واقعیات راپیدا کېږي امید لرم چې زما دا ویډیو به مو خوښه شوې وي له نورو په زړه پورې ویډیوګانو لپاره در سره پښتو پوسټ چینل سبسکرایب کړئ ډیره مننه